د علیپور په اړه د حکومت شرمون کې چوپتیا او د اسماعیل یون پیغورونه دی ویډیو کې وګوره یو چینل سبسکرایب کړئ. اسماعیل یون لیکلی د موزر مصلحت وروستی حد هغوی چې د جمهوریت چغې وهي تر ټولو زیات د جمهوریت مخالف او د جمهوریت سوداګر دي. جمهوریت خو د قانون حاکمیت دی، جمهوریت خو د خلکو د سر او مال خوندیتوب دی، جمهوریت خو پرمختګ او سړیتوب دی. هر څوک چې د قانون حاکمیت نه غواړي او د جمهوریت چغې وهي د هغه په جهالت او منافقت کې شک مه کوئ. چغې شي، چکچکې شي، نارې شي، اساسي قانون مې سره کرښه ده. پر اساسي قانون معامله نه کوم، پر اساسي قانون معامله د اولاد پر سر معامله ده. خو تر سیج لاندې نه ګوري چې د اساسي قانون اکثره مخالفین او نقضونکي ورته ناست دي او چکچکې هم ورته وهي. معنا دا چې موږ خو لا هېڅکله هم له اساسي قانونه سرغړاوی نه دی کړی. اوس به د دفاع وزارت د دې شهیدانو موضوع یوه ورځ دوه ګرمې وي. هیئت به وټاکل شي، څېړنې به پیل شي، نتیجه به وځنډول شي، بیا به په هېواد کې نورې دردونکې حادثې رامنځته شي. پر دې حادثې به سیوری خپور شي، ځای به یې نورې حادثې ونیسي او په دې ډول به د تیر په څېر یوه حادثه د بلې حادثې په ګرد غبار کې ورکه شي. اوس نو د دې حادثې څېړنې ته هم اړتیا شته، خو هغه ده د سرور دانش ملیشه خپله وایي چې دا کار موږ کړی. هر څه معلوم دي، خو دفاع وزارت او د ارګ چارواکي بیا وایي چې نه، هر چا چې دا کار کړی پرېږدو یې نه، خو لا یې هم له ډاره نومه نشي اخیستلی. اوس پوښتنه دا ده چې دا هر چا څوک دی چې دوی یې معلوموي او بیا سزا ورکوي. هر چا خو معلوم دی، سرور دانش دی، علیپور دی او همداسې پسې زه سر یې اصفهان ته رسي. تیرو تجربو ته په کتو سره ویره دا ده چې قاتلینو ته د سزا پر ځای نور امتیاز ورنه کړی شي. هیئت به وټاکل شي، ترکیب به یې هم باید ملي وي، د سرور دانش غوراوی به پکې شامل وي، موضوع به سړه شي، بیا به د هیئت د کار او زحمت نتیجه ارګ ته راوړل شي. سرور دانش محقق او نور قانون پالی به ناست وي. هیئت به ووایي چې زموږ څېړنې او موندنې دا ښیي چې الوتکه د تخنیکي ستونزو له امله غورځېدلې او په سیمه کې دښمن د دې توان نه لري چې زموږ الوتکه وولي. که طالب په سیمه کې موجود وای نو په اسانۍ سره پرې لاس پاکېدلی شو، خو اوس تخنیکي ستونزه تر ټولو اسانه پلمه ده. محلي چارواکي چې پر علیپور یې د دې حادثې تور پورې کړی، د ناسم راپور او د ملي وحدت د مخالفت په تور یا به پر کور کېنول شي، یا به سرنوالۍ ته معرفي شي، او یا به له خپلو موقفونو تغییر او تبدیل شي. علیپور او نور علیپوریان به نور هم زړور او ونازول شي. دانش به په خپل وړاندیز له جمهور رئیس غني څخه د سیمې د امنیت د لا ټینګښت په خاطر د محلي پولیسو او ولسي پاسونوالو په نوم نور تشکیلات واخلي او په دې ډول به جمهوریت لا پسې وغځول شي او د قانون حاکمیت ته به لاره هواره شي. په همدې جمهوریت او همدې اساسي قانون کې چې نږدې نه لسو کلونو په بهیر کې غزنی کې د ولسي جرګې ټاکنې ونه شوې، نو د علیپور شجاعي او نور قاتلونو نیول هم همداسې دربوله. که جمهور رئیس غني یو سلنه هم د جمهوریت او اساسي قانون ته ژمن وي، همدا شیبه د سرور دانش د دفاع وزارت د شهیدانو په قضیه کې د جرم د شریک او د قاتل د متضمن په توګه د محاکمې میز ته راکاږي. علیپور به خپله محکمې ته حاضر شي، نه څېړنې ته اړتیا شته، نه هم نورو تلفاتو او د وخت ضایع ته. نو که غني دا کار نشي کولی، د خدای په خاطر دی نور پر جمهوریت ملنډې نه وهي، نه دې پر ځان، نه پر ملت او نه هم پر اساسي قانون. قدرمنو لیدونکو، تاسې په تړاو څه نظر لرئ؟ نظریات مو له موږ سره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.